کمه تا شو روکړل د خلکو سره د ظلم زیاته ده سو کوی د دینه خلار شي کنه د سواد د خلک دومره بی غیرت نه دوبه یو پیر راوزی د خپل گریوانونو بم سرګي خوستا سره به هغه شروع کیږي تاسو بیا هغه ځای ته ورسی چې تاسو بیا شاته مونږ ګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو دا وخت د رشید الله خان موټر بارګین کې موجود یم کتونکو تاسو ته پته چې څو ورځې مخکې زمنګ ډی پی او سواد خصوصي حکم کړی دی د کټ گاډو خلاف چې پاغي کې میکینیک دی پاغي کې ویلډینګ کم گاډي چې پاغي کې باقاعده نوټیفیکیشن شوی دی او ټول تانو ته د هغه اطلاع شوی دی چې په خپل خپل حدودو کې د دې فراګ رسو کوي. نو کتونکو راغلی یو بارګین اسوسییشن نورونه چې دلته کې زمنګ سونه موجود دی بے پاو ویلکم موټر بارګین کې رشید الله خان دلې تاسو کیمرې پستر کې نه چا ټول دلته راځي مشوی دي خو څنګه تاسو ته پته وا چې د کرونا وایرس د وجه ټوله دنیا خصوصا پاکستان او بیا زموږ سواد چې دغه کاروبار چې دغه ټپ شوی دی د سلور میاشتو پورې د قشان دی پاک کاروبارونو کې د بارګین والرونو هم کاروبار چې هغه بند شوی وو. تاسو ګورئ چې سن اس خلک خپل بارګینونو تر اوځي کې نه پاسي ایسوپیزم خپلې خو به هر حال هغه چې کله خبر شول چې د کټ گاډو خلاف اکشن کیږي نو دغه د وجه هغه ته راوځي خپل ډی پی او صاحب ته ډی سی سواد ته چې څومره ذمہوار خلک دي هغه ته دا پیغام ورکي چې زمنګا معاشق تل مزید نور مکوي ځکه چې پدې کې باقاعده د هر علاقې خپل د بارګینینګ اسوسییشن ممبران موجود دي هغه سره مذاکراتو کې کوچر مذاکرات ناکام شول کو به اکشن عالی نو سیدا خو کوچر د مذاکراتو نه مخکې ډایرک راوځي او ګاډي نسی نو پدې باندې د بارګین اسوسییشن ترانسپورت حضرات ډېر لوی نقصان رسی. نو کتونکو راځي رشید الله خان په بارګین کې موجود یو زمنګ سره دلته عمر علی خان سابق ناظم هم موجود دی ان پی سره تعلق دی خو راغلی د دې موقع نه پیدا الو چې په دې حواله عمر علی خان سویل غواړي د ټولو نمخ کې د دې میډیا د ملګرو شکریا ادا کوم چې دیو دسې یو اقدام اوچت کو او دیل د رالو او زمنګا پمرستا مرګتیا باندې خو سره سره ازو د دې خبرې نخپل خبره شروع کوم چې په آل پاکستان کې خو خاص کر په سواد کې د کرونا یو ایشو شروع شو چې په هغه ایشو باندې مطلب لکه سواد مکمل ختم شو ځکه چې کم خلک د بهر نه راتله سواد ته هغه په هر چې پوسټ کې ولاړلی او مخ په وړاندې نه پرېدي د دې غریبانانو زمونږ د ټولو غریبانانو دغه خلکو سره روزګار جوړو او هغه روزګارونه ټول کاغذ څوک په هر قسمه کاروبار کې واسطه ده هغه بند پراته دي نزه د خپل انتظامی د سواد تر ډی سی صاحب نه تر ډی پی او صاحب نه کمشنر ملکھنډ نه او خاص کر د ملکھنډ په وساتت چې د ملکھنډ په کم افسران زمنګ سره د انتظامیه ده هغه ته هم دا خبره ستاسو په وساتت سره او خبر زور پر زور مزمت ته دي خبرې هم کوم او اپیل هم کوم چې دا نورې خبرې لکه سواد کې دسې یو شی نشته ده چې هغه په سواد کې څو څو ایشوګانې جوړ شوې زلزله شو رااله سیلاب راغی نورې دلته حالات تاسو ولیده چې د سواد خلک ډیر وزغفل او ختم یې کړو اوس په موږ کې د سواد ته خلکو یو روزګار دی معمولي غونده کې چې هغه ته کسټم چور ګاډو سره تعلق ساتي نن ډی پی او صاحب په هغې کې چټۍ کړلې چیرا دا کټ ګاډي د دې آپریشن شروع کوي دا تاسو ونیسئ نو زه د ډی پی او صاحب او سواد ته انتظامیه نه مکمل زه دیو ته ریکویسټ کوم او بیا خاص کر خپل وزیر اعلی صاحب ته ځکه خلک وایي چې یاره وزیر اعلی د سواد ته او موږ له وزیر اعلی صاحب د سواد لا تر اوسه پورې هیڅ ونه کړو چې یاره د دې خبرې مخنیوی هغه ونه کړي چې یاره د خلکو روزګار په دې ګاډو باندې روان دی که دا دا کټ دی او که هر یو د خو کسټم چور نومې دی چې کسټم چور شو نه هغه بیا دې له هم خلک ناراضي زمونږ کې د دې سواد ته خلکو څه آمدن دی یا روزګار روان دی نه هم په دې ګاډو روان دی نه چې دا هم زمونږ والی نه بیا خو خبره ده چې چاړه دی روانه ده خلک حلال کې د سواد نه دی وباسي کنه ته دیو پروګرام خو دغه دی نن چې ډی پی او سي مده چټیانې کوي یا د دې په خلاف آپریشن شروع کوي نه د دې بارګینونو خپل یو تنظیمان هم شته او تنظیمونه به راپاسي او هغه ډی پی او سي دی یو خپل کمیټي جوړه کړي او راځي چې د دې خلکو سره د کینی مذاکرات دی وکړي چې را تاسو ته د دې په بدل کې به یا څه کار میلاویږي یا به ټیم میلاویږي او یا به مطلب چې د دې په بدل کې موږ تاسو له خامخا څه کوو
که دی خلکو دا خبره ونه مناله تا اغه نه بعد بیا د اغه اختیار هو شته ولی نشته د خود د سواد کوم څه حوام شته په کار ده چې حق عوام د دې خلاف راپاتی او فرزور په زور باندې چیرې په دې سواد کې د خپل قانون لاوګي ولی چې په سواد نه ټیک شته نه بل څه شته خو په موږ د سی حکومت راغله چې تاسو نه وګورئ لګه په ټول پاکستان کې د شپې یو ریټ نه سحر بلی نه خلک تباہ او برباد کړو منګای حد ته ورسیده او کم حد روانه ده تاسو لار سي جنن په هسپتال کې ګولې یا په میډیکل سٹور کې تاسو نن ته 500 روپو شه په خا په 500 روپې په لس په 500 په سلو نن هغه دوه چند اغسته کیږي زه په خپل باندې زما په خپل باندې مته دوه یاني دی اغزه نشم اغسته دغه شانت هر سړی نو زمنګ د اسواز ز جی پی او سیب ته ریکوست کوم سوال کوم او خاص کر خپل وزیر اعلی سیب ته چې دا دې خلکو نه قلار شي داخله نور مز غفای زګه داخله تنگ شوی دی تاسو په هر قسمه خراب کړو په یو حالات کې بسیر اوځي کله به سی بل کې راوځي نو زه تاسو ته ریکوست کوم چې د دې خبرو نه د دې خلکو د سواد ته خلکو نه نور لاس وباسي او دا خلک د خپل روزګار ته پریږدي د خلک خپل روزګار خپل بچول ته کمایي کوي نن زمنګ اوټل ټولې باندې پرتی دي هر سړی په 50 لاکا په 60 لاکا په 60 لاکا په 10 لاکا روپۍ اوټل په کرایه غستې دی په هغه کې څوک کمره نشي ور کوله کان پینې نشي ور کوله دا څومره ظلم دی د سواد ته خلکو سره خلک راشي د حقیقت نه او دوی په ملکنډ کې یا په لنډاکی کې دلته بخوازه خېله کې د بدی پور په چوکې کې د مدین په چوکې کې دوه ته چک پوسټونه لګولي او بند کړی دي او واپس کوي دا څومره ظلم دی د خلکو سره نظر ډی پی او سی ته ریکوست کوم چې ډی پی او سی د دې خبرې نه قلار شه دا کمې تا شروع کړل د خلکو سره دا ظلم زیاتې ده څوک وي د دې نه قلار شه کنه د سواد د خلک دومره بې غیرت نه دی دوی یو پیر راوځي د خپل ګریوانونو بم چې خو تاسو سره به هغه شروع کړي چې تاسو بیا هغه ځای ته ورسی چې تاسو بیا شاته مونږ وګورئ دا کوم ایشو چې اس بل راغلی دا درې سلو ورځې وشوي کوم ډی پی او چې کوم اډر کړی دی چې یار کټ ګاډي به نیولې کیږي نو دې سره دا ټول عام خبر ده هر سړی ته پته ده چې په دې کې دا مزدور کار خلک چې دی کم چې دي هغه د یو نوس نه راوځي سوزکی نشي راوستی کم کټ ګاډي چې دی ځکه چې هغه به 1500 یا 1000 روپۍ ورځ ګټله خپل کټې لبې لکه خرچه وړه نو دیسې زمونږ نور د بارګین دارونه چې دي دو کم چې ډېر روپو والا چې دي خو مطلب هغه کټ ګاډي علم نو کم چې دا کم روپو والا چې دي نو هغه خو به کټ ګاډي اغستل نو هغه د یې نوس خپل کاروبار نشي کولای کم چې هغه اغستې دي هغه د یې نه ریسیلینګ خونه کیږي دا غي ځکه چې باغې باندې خو کا سټیم ولګي چې یاره نیولې کیږي به نو داسې زمونږ خپل وزیر اعلی ته ډی پی او سیب ته دوته ریکوست دی چې زمونږ سره په دې خبره کې لکه ریلیف وکړي په دې ریلیف وکړي چې دا ټول مزدور کار خلک دی نو چې ته اډر وکړې چې یاره دا به نیولې کیږي خو د یې نه راوځي هغه چې یاره عثمان پولیس ګاډه ونیسي نه لکه مطلب زه به څنګه آزادوم نو دا هغه چې کوم مزدوري دا غوار لیډي سټاپ شو داسې کوم دا کاروبار چې دی دا لږ روپو والا لکه څنګه چې مونږ یو لکه ځان لکه کټ ګاډه والو یا بل څه شی والو زی لږ ضربې کې پاتې شي 15 زر پاتې شي نو هغه چې دی هغه د یې نوس ګاډي نشه اغسته کوم چې اغسته دی هغه د یې نه هغه څوک نور نشه اغسته نو مونږ دا ریکوست کوو خپل ډی پی او ته چې دا دیم صالح عمل لو باسي ځکه چې دا کدا ټول غریبانان خلک ته قاعده زموږ خپل صدر دی د خوازه خېلې زموږ بل جنرال سیکرټري دی سید شاکر علي قابلان خلک ته دا غوسره زموږ دا تفقه د موږ کم غریبانان خلک چې دی بارګین ولدو بکینی او کم چې د لا دن کم د قانون دایره دن کم خبره چې ابو مونږه په عمل کې راولو ځکه چې زموږ دلته نور څه کارونه نشته دی خپل مدد خپل کار دی غریبانان خلک ته خپل مهنت مزدوري کې سار راوځي ما خان ځ خپل بچول رزق وړي د دې سره ډېر چولې د خلکو بلیږي نو یو دم لکه ته چې اورډر کې د دې سره ډېر د کورونا چولې بنديږي نو دا سی به نه کوو د دې سل قانوني لارې ابراو باسو د خیره